برکاتو. د نن شپې په پښتو ادبي ډیره کې راسره ځوان شاعر ښاغلی امان الله امان میلمه دی. ښاغلی امان الله امان د پکتیا ولایت د کابل پوهنتون د ژبو ادبیات پوهنځي د پښتو څانګې زده کړیال دی، د دویم کال زده کړیال دی. دی شاعر دی، کیسې لیکي، ادیب دی. نو دا هم تاسو، دا هم زما درون میلمه ښاغلی امان الله امان. په خپل وار سره د پښتو ادبي ډیرې ګډونوالو ته د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، په همدې له چې خوښ او خوشحاله اوسېږي. نو د پښتو ټلویزیون ډېرو درنو لیدونکو، مخکې تر دې چې زه خپل درانه میلمه سره خواله وکړم، د ده څخه څه واورو او څه ورسره وایو، راځو هم د پښتو کتابتون پر لور. کوم کتابونه چې متاسو ته په تېر اونۍ کې در پېژندلي وه، یو ځل بیا د هغو کتابونو تکرار ګرانو. په تېره اونۍ کې چې مې کوم کتابونه در پېژندلي وله، په دې کتابونو د پښتو کتابتون څخه به تاسو ته یو ځل بیا تکرار ووایم. پښتو کتابتون، د پښتو کتابتون کوم کتابتون چې دی، نو تاسو در پېژندل لومړی کتاب پښتو بدلمیټ، یعنی پښتو شعر څنګه جوړیږي، لیکوال ښاغلی ډاکټر مجاور احمد زیار دی. دې کتاب د چاپ کال یې دا په 1960 کې یو ځل چاپ شوی، خو دوم چاپ یې په 1980 کې، چې دا ډېر ارزښتمن کتاب و. د دې نرخ یوازې 200 افغانۍ، او د اړیکو شمیره به بیا هم تاسو ته تکرار کړم: 0 0 3 9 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
په هیواد کې د اړیکو نیوګ لپاره 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و 0 و
کتاب واخلی کتاب لمر څخه رانیسی دو کتاب چې ما تاسو ته د پښتو کتابتون څخه په تیر اونۍ کې در پیژندلی وو دا کتاب دی قرآن او ساينس قرآن او ساينس د ښاغلی ګوهر رحمان ګوهر چاپ کړی اثر دی دا کتاب په 1480 کې چاپ شوی د دې نرخ یوازې 240 افغانۍ زموږ د علی کشمیره لکه مخ چې ما تکرار کړه هماغه شمیره ده تاسو کولی سی همدا اوس زموږ د کتابتون سره په اړیکه کې سئ او کتاب رانیسئ بیړه وکړئ او کتاب رانیسئ د خپلو معلوماتو لپاره د پښتو کتابتون سره واوسئ دریم کتاب چې مې تېره اونۍ تاسو ته در پیژندلی وو د پښتو غزل بابا ښاغلی حمزه شینواری کلیات ول چې ټول غزلونه دي د دې کتاب لیکوال ښاغلی حمزه شینواری وو دا کتاب په 1480 کې چاپ شوی دی د سمیم صاحب آصف سمیم صاحب په سریزه سره د دې کتاب نرخ یوازې 200 افغانۍ اړیکه مو 00 درونوي 200 220 440 اتیا تاسو کولای سئ همدا اوس اړیکه ونیسئ او د پښتو کتابتون څخه کتاب رانیسئ او خپل معلومات مې نور هم غښتلي پیاوړي کړئ څلورم کتاب چې پرون ما د تاسو ته در پیژندلی وو پرون شپه مو در پیژندلی وو د پښتو کتابتون څخه ولسي شاعران ولسي شاعران د دې کتاب لیکوال ښاغلی بشرمل زرغون عبدالرحیم زیدی د دې کتاب د چاپ کال 1490 د دې نرخ یوازې 500 افغانۍ او زموږ د اړیکو شمیره 00 درونوي 200 220 او 440 اتیا په کور کې د اړیکو نیونکو لپاره 00 220 440 اتیا او تاسو کولای سئ همدا اوس اړیکه ونیسئ او د پښتو کتابتون څخه معلوماتي په زړه پورې کتابونه ترلاسه کړئ بیړه وکئ همدا اوس کتابونه ترلاسه کړئ نو راځو ګرانو لیدونکو د خپل میلمه سره به خواله وکړو او خپل میلمه به تاسو ته نن په دیره کې شعرونه کیسې هغه څه چې دی لري تاسو ته به یې وړاندې کړي نو ښاغلی امان که چیرې تاسو د لیدونکو ته څه ووایاست غزل ووایاست څه لیکئ او څه مو تر اوسه پورې لیکلي دي
مننه کوم ویسا صاحب، ما تر دې دمه تقریبا 200 شعر لیکلي دي، او د دې ترڅنګ مې د لنډو کیسو او لنډې کیسې هم لیکلي دي چې د هغو شمېر 15 پورې رسېږي. او همدوه د شعر په همدغه یوه د شعر په برخه کې مې یو څه کار کړی دی، او لنډې کیسې مې هم څه لیکلي دي. په همدې پیل سره غواړم ګرانو اورېدونکو ته یو غزل ور وړاندې کړم، هیله ده چې ادبي تنده خړوب شي. نو غزل دا مطلع ده، وایي: سپینې سپوږمۍ بیا چې د اسمان لمنه ونیوه، سپینې سپوږمۍ بیا چې د اسمان لمنه ونیوه، او مینې غرڅنۍ د بیابان لمنه ونیوه، او راغی پسرلی په وطن پیغلو د کوچیانو مو، راغی پسرلی په وطن پیغلو د کوچیانو مو، بیا یې د پکتیا کابل لغمان لمنه ونیوه، او شپون خوله په شپیلۍ کړه سندریزه فضا جوړه شوه، شپون خوله په شپیلۍ کړه سندریزه فضا جوړه شوه، هر واړه زاړه د خپل ارمان لمنه ونیوه، او دم د پړوګرو به اثر ور باندې ونه کړي، دم د پړوګرو به اثر ور باندې ونه کړي، کله چې امان د خپل جانان لمنه ونیوه، کله چې امان د خپل جانان لمنه ونیوه. نو ډېره مننه ښاغلی امان، شایسته غزل و. نو ډېر وخت تاسو څه لیکئ ښاغلی امان؟ په د شعر سربېره په شعر کې تاسو غزل لیکئ، نظم لیکئ، نور کوم ژانرونه چې دي د شعر، تاسو کوم ژانر ډېر خوښیږي، او ستاسو قلم په کوم ډول کې ښه چلیږي؟ بلې ویسا صاحب، تر دې دمه خو ما مخکې یادونه وکړه چې زه خپله غزل زیات لیکم. د غزل د فورم چې دی یو ډېر خوندور فورم دی تر دې دمه، او اکثره شاعران او لوی استادان چې دي د غزل په فورم کې کار کړی دی، او غزل لیکي، او غزل یو ډېر خوندور فورم دی، او زه خپله هم په همدغه پله مې پل ایښی دی او غزل لیکم. نو دغه داسې دي، پرون زه پر غزل باندې ډېر غږېدلی وم. زموږ ډېر ځوان شاعران چې کله خپل قلم ازمایي، نو ډېر ځله داسې وي چې دوی غزل لیکي. څه وجه ده چې دوی غزل لیکي؟ یعنی دا څه علاق لري غزل چې ډېره غزل لیکل کېږي؟ غزل چې دا یو ډېر خوندور فورم دی، ما مخکې یادونه وکړه، یو ډېر خوند پکې پروت دی غزل کې. او بل غزل چې دی، ځوانان اکثره غزل کې ډېر څه ځایدی شي، یعنی په دوو مصرعو په یو بیت کې ډېر یو څه موږ تاسو سره غونډولی شو، او د خپل د زړه بړاس پکې لیکلی شو، او هغه د نورو اورېدونکو لپاره د هغو تر غوږونو یې رسولی شو. یو خوندور فورم دی، او یو همه د مطلع نه تر مقطع پورې یو ردیف او قافیه پکې مراعت کېږي، او ډېر آسان فورم دی، ډېر خوندور فورم دی، په دې خاطر چې ځوانان د شعر میدان ته رادانګي، نو لومړی پر غزل باندې پیل کوي، له غزل یې را پیل کوي، بیا وروسته نورو ژانرونو ته، یا د نورو د شعر نور نظم، آزاد نظم، سپین نظم، نیمه آزاد نظم، همدغه ته مخه کوي، په دې پله باندې پل ږدي. نو داسې دی چې غزل یو بله ښه اړخ هم دا دی چې د غزل هر بیت چې دی هغه ځان ته باچا دی، یعنی دی خپل هغه مطلب چې دی ښه یې وړاندې کوي. پرون پر دې هم زه غږېدلی وم که په یوه بیت کې د غزل مثلا موږ کولی سو د ژوند یو شمېر ناخوالې وړاندې کړو، او په بل بیت کې بیا نور څه مثلا توره وستایل شي او زلفې وستایل شي، لکه خوشحال بابا چې وایي: توره چې تېرېږي خو ګزار لره کنه، زلفې چې ولول شي خو خپل یار لره کنه. لومړنی شاعر هغه په پښتو کې خوشحال بابا دی چې د کله په یوه بیت کې توره وستایله، او په بل بیت کې زلفې وستایلې. نو دا غزل یو ښه اړخ هم دا دی چې مثلا دی شاعر کولی شي چې مثلا په غزل کې دی ښه مطالب وړاندې کړي، او په هر بیت کې ځان ته مطالب وړاندې کړي. اړیکه به واخلو ښاغلی امان، بیا به هم له لیدونکو سره. السلام علیکم. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام، خدای دې راول د پښتو ادبي ډیرې ته ښه راغلی. خدای دې راناولي د سرخاب کاری څخه، سیمپل سرخاب کاری څخه هم چا خیرات خبره وکړم. ډېر خوشحاله شوم چې تاسو متجزین چې ولیدل تاسو او ستاسو همکارانو ته سلامونه وړاندې کوم. خیرات صاحب ښه ملګری ښه دي، سرخاب خیرات دی، کیمپ کې څه حال دی، کیمپ څه خبرې دي، څه کیسې نوې زړې راته کوي کیمپ؟
خیر دی شکر دی خواله ده یو ډیر لوړون کې خبر ته خبر شوم د محمد لا خان تاسو به هم خبر شوی یاست او دعا ورته وکړئ د اورېدونکو ته ووایئ چې دعا ورته ورسېږي هغه په باره باندې معلومات ستاسو دغه شهید شلو او بل مې پوښتنه څه کولی چې د شعر په جوړولو کې د ټولو مهم ټکی کم دی کم ټکی باید سړی په نظر کې ونیسي چې یو شعر جوړ کړي تو ورسته مې پر دې باندې وغږیږو نو که پښتو ادبي ډیرې ته مونڅل لري ګرانه امچا خان څنګه څل لري پښتو ادبي ډیرې ته دغه سوال جواب دي درکو ورسته نو څل لري پښتو ادبي ډیرې ته شعر لري بل څل لري او شعر لرم داسې پسلګو د زکندن کې اسرائیل ته پسلګو د زکندن کې اسرائیل ته چې میاخ کړو اسرائیل باندې پوسو چې مېم دی درسه او بل وار جنی د خدای د رسول ومنه په دې خبرو باندې تیګه کې دا خپل نازک شوند ولې سوځي بس په سندرو باندې چې رسېږي درسه مننه هم چا خانه شش مننه تاسو هم شش کولري او شش په شش تاسو دی یو بیت علی وی وای ای رب روح می واخله ای رب روح می واخله خو نظر د سترګونه کې دای شي پسته مرګ می جانان دیدن تراسی کې دای شي پسته مرګ می جانان دیدن تراسی نو د شعر په جوړښت کې چې دی پنځه تو کې ډیر مهم دی چې فکر خیال او احساس یا عاطفه او تخیل دا شان چې دی په شعر کې مهم دی د شعر د پاره چې مثلا خیال ولري اند یا فکر ولري احساس ولري عاطفه ولري تخیل په شي کې موجود وي دا د شعر د پاره پنځه تو کې دی چې په مخکنی کتاب کې چې ما د شاغل زیار صاحب پښتو بدل میش د خړې کچیر تاسو مثلا د شعر په اړه معلومات واړی نو هغه کتابونه تاسو مطالعه کړئ چې مخکې درته ما درته ویل چې دغه پنځه تو چې دی د شعر د پاره ډیر مهم دی خیال دی فکر دی تخیل دی احساس دی عاطفه ده دغه شان دی چې په شعر کې مهم دی بله استاد صاحب ورور دغه پښتنه جواب تاسو ورکړو شعر کې مهم هم دغه تو کې دی کوم چې بیا شعر بیا په څو برخو وشدل دا شعر بیا په څو برخو وشل کیږي یو شعر دی یو نظم دی دلته کومه دغه موضوع ته داخل شوه دا موضوع بیا ډیر وخت غوړي ډیر پښتنه پکره پیدا کیږي چې تاسو یادونه وکړه په شعر کې دغه شیان دي چې فکر دی او تخیل دی او عاطفه ده او احساس ده او دغه شیانو نه شعر په شعر کې ډیر مهم دي چې بیا چا باندې اثر کوي دی او چا زړه ته چې شعر لار مومي علت هم دغه شیان دي چې ښه شعر ورته ویل شو او ښه شعر هم بلل شو بلکل نو دغه هغه تو کې د شعر د پاره دی مثلا چې څو ته فکر پیدا کیږي بیا دغه د پاره خیال ډیر مهم دی چې د مثلا خیال څومره کوي دی نو اړیکه لرو اړیکه به واخلو اړیکه ورسره بیا هم د ګران لیدونکو سره السلام علیکم وعلیکم السلام سم راوله په خیریت دا یې تاسو راولي شیاست شپه په خیر تیریږي په خیر مش په پیل کړی دی خیر دی تا هو او تا درانه ولګې ته زه له کوم سلام نه باندې کوم هیله ده چې قبول یې او که پستر کوم منلې دي مېلم ما مشاغل یمن لا مان دي زما د نن پښتو د نن شپې پښتو ادب دې لري مېلم ما مشاغل یمن لا مان شاعر لیکوال دي من لا مان سم دی ولا دې مننه کو هیله ده چې دې مشته یو شکر او یو شغل بل ولانی مستاسې واخلو ښه نو تاسو سره لوي خپل پښتو ادب دې لري تاسو سره لري مخکې یو څلوریز لرو په تبران کې بالکل او کړي دې د مخته څلوریز دا ګران نمبر ته واخلي او د کوم ځای څخه لا ټیک یم راځم ټیک صاحب په خیر راغلی ښه راغلی نو ستاسو څلوریز به په مینه واورو ستا محبت زما د زړګي وباسه شه او ستا تصویر د سمجي وباسه څنګه ستا تصویر ستا یم حوصله نه ولاړه دا ښکلې نه دي دا د سټي وباسه دا ښکلې نه دي دا د سټي وباسه او دا کډوري زمره سنجوچ کی نو پر شکولو باندې ډیر که حرام ندی پا کار چه باسه اتیک سب
څنګه کړی و د مسافرې شپې ورځې؟ بلکل بلکل مننه تیک صاحب، ښه شپه ولرئ. نو د ښاغلي امان څخه به د دې د خپل باز د خپلې د خپرونې تر پایه پورې به څه ځینې واورو. ښاغلی عتیق الله قدرت الله عتیق د نیمروز څخه، دی تل کوشش کوي چې زموږ سره اړیکه ونیسي. نو ښاغلی امان، که څه وړاندې کې درانه لیدونکي هم په انتظار دي چې څه واوري، غزل واوري، نظم واوري او یا نور څه واوري، نو څه لرې درنو لیدونکو ته څه وړاندې کوې؟ مننه، زه هم په خپل وار سره ښاغلي عتیق ته سلامونه وایم. په همدې هیله یم چې اړیکه به واخلو. ښاغلي امان، بیا به وروسته راسو. السلام علیکم. ګرانو، تاسو موږ سره په اړیکه یاست، زموږ غږ اورې؟ بله، سلام علیکم، شما بخیر. خدای در اوله، ستاسو دې هم شپه په خیر وي. تشکر، زنده و سلامت اوسې. البته فیض الله خاتم د کابل نه مې اړیکه ټینګه کړی. ښه، خیاط صاحب ښه راغلې. نو څه لرې پښتو ادبي ډیرې ته ګرانه؟ بله، څه لرې پښتو ادبي ډیرې ته؟ شعر لرې، لنډۍ لرې، بل څه لرې، څلوریزه لرې، غزل لرې، څه لرې؟ بس یو شعر لرم تاسو ته وایم. نو خدای کړي چې ټولو دوستان پسند راځي. نو موږ په مینه ورته غواړو. وابه یې ورګرانه، ته خپله ګلې ته په ګل لاسونه څک دي، ته خپله ګلې ته په ګل لاسونه څک دي، زه په تا مین یم ته په ګل لاسونه څک دي. ما ته جام کې اوبه راکا، ما ته جام کې اوبه راکا، ګلاس سره مې نه لګي. ما ته جام کې اوبه راکا، ګلاس سره مې نه لګي. خوښ مې ایمانداري ده، ایمانداري سره مې نه لګي. تشکر، ډېره ډېره مننه استاد محترم. ستاسو څخه هم ډېره مننه. مننه، ښه شپه ولرئ. پر لوی څښتن مو سپارو. نو که چېرې درنو لیدونکو ته څه وړاندې کوې ښاغلی امان؟ مننه، زه هم ورونو ته سلامونه وړاندې کوم. په همدې هیله یو غزل ورته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې دا هم اړیکه لرو، اړیکه به واخلو. نو ځکه چې موږ خو ښاغلی امان ډېر وخت درنو هغه څوک چې زموږ سره په اړیکه کې کېږي دوی ته ورکوو. السلام علیکم. رامات خونی کیسلې. وعلیکم السلام، زموږ سلامونه هم ومنه ګرانه. ډېره مننه او ستاسو درون مېلما امان صاحب زه مخ راغلاست وایم. امان صاحب هم ښه راغلاست. مننه. خدای دې وکړي چې روغ جوړ اوسئ او تر دې دمه در باندې شپه ښه تېره. نو شپه خو مو ستاسو سره یو ځای پیل کړې ده په پښتو ادبي ډېره ګرانه. مننه. اول خو به امان صاحب ته یو بیت ډالۍ کړمه، د خاطر افریدي صاحب و پر هر ګیله من یمه د لرغوني ننګرهار نه. ګیله من صاحب، خدای دې راوله. بس ښه راغلې. نو کور مو ودان، دغه بیت داسې دی چې ساقي ټوله میخانه دي ته قربان شه، ساقي ټوله میخانه دي ته قربان شه، پښتنه چې جام را ډک کړي د منګي نه. پښتنه چې جام را ډک کړي د منګي د منګي نه. ډېر ښه، ډېر خوښ. اوس یو څو نور بیتونه دي. ډېر ښه، تاسو مېلمه ته ډالۍ دي. تل څه وایي دوه څنګه خوا په خوا اوسېدلی نه شي؟ ته څه وایي دوه څنګه خوا په خوا اوسېدلی نه شي؟ زاهده، د خدای پرته څوک تنها اوسېدلی نه شي. منم چې د آدم زامن د عرش فرښتې نه دي. منم چې د آدم زامن د عرش فرښتې نه دي. منې به چې هیڅوک هم بې ګناه اوسېدلی نه شي. سپرلی راشي تېر شي، مونږ په کې دیدار ونه کړو. سپرلی راشي تېر شي، مونږ په کې دیدار ونه کړو. ما سره فکر شي چې یو بل ته زار ونه کړو. زما او ستا د زړه شریکه درضا، زما او ستا د زړه شریکه درضا، که مونږ قرار نه کړو نو مونږ به ترې قرار ونه کړو.
له حاغلی امان سم نه یو پختنه لرمه نو که اجازه مو وي دا چې دا ډېرې غزلې مې لیکلي البته د دوی د نظره ښه غزل سړی به کوم وخت کې لیکلی شي او ښه غزل کوم یو دی چې څه پیغام په کې موجود وي د دوی د نظره هغه کوم شعر ښه کېدلی شي او دغه اوسنۍ شاعري چې زمونږ ستاسو کومه ځوانه شاعري ده د دې په هکله څه نظر لري یو ټبه دې والا بیا هم ډالۍ وي په دې اخر کې وایي چې په ما دې زر شیندلې نه دي په ما دې زر شیندلې نه دي چې د لاټین په رڼا غواړي دي دنونه او ښه شپه او رنګینه ښاغلی امان ته دې سوالونو ته جواب ورکړې نو مننه زه هم په خپل وار سره ګیلمن صاحب ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم په همدې هیله چې هر وخت له تاسو سره په تماس کې وي ګیلمن صاحب یو پوښتنه وکړه چې ښه غزل کوم غزل ته ویل کیږي او په اوسنی وخت کې همدغه غزل ته د کوم سترګه ګوري زه خو تر دې دمه چې ما څومره غزلونه لیکلي او ښه غزل مونږ هغه غزل ته ویل شو چې په هغه کې یادونه مو وکړه باید په غزل کې ډېر څه پراته وي خلکو ته یو څه ورکړي خلک یو څه اخیستنه ترې وکړي او فکر ترې واخلي او پیغام ولري او د ټولنې لپاره او د خلکو لپاره اړیکه لرو اړیکه به واخلو ښاغلی امان السلام علیکم وعلیکم السلام ورور ستړي مخسي خدای غلا ولا سلام علیکم تاسو ته بلی لري تاسو الو او ورو تاسو ځغ موږ ورو ګران تاسو اړیکې زموږ سره ټینګ وسه ده لا بعد مرغ چې دی اړیکه پرې اسوله نو راځو بیرته هم د ګلمن صاحب د د د د د سوال د جواب پر لور باندې بله ما مخکې په همدغه باندې خبره کوله چې ښه غزل هغه غزل ته موږ ویلی شو چې په هغه کې یو پیغام پروت وي خلکو ته یو پیغام ورکړي خلک یو څه اخیستنه ترې وکړي یو ښه انځور ولري ښه تصویرونه ولري غزل او که په همدغه ته ښې غزل ویلی شو او غزل خپله ما یخکې مخکې یو څه یادونه کړې چې غزل باید په خپل ردیف یعنې په قافیه برابره شاعري باید غزل دغسې تر پایه پورې لاړه شي تمات لینه تر مقطع پورې او دغه شی قافیه باید مراعات شي تر پایه پورې او مطلع د خپل بیتونه یې سره تسلسل ولري سکته پکې نه وي او ډېر د روانه شاعري وي ساده شاعري وي اړیکه لرو بیا به اړ د اړیکې څخه وروسته السلام علیکم هلو السلام علیکم هلو ګران تاسو موږ سره په اړیکه کیاست السلام علیکم وعلیکم السلام خدای دره اول شر اغلی پښتو د بیاریا څه کوي نه چې دی اړیکه هم پرې اسوله نه پوهېږو ستونزې دي په شبکو کې بلکل خامخا کله کله دا ستونزې پېښېږي په اړیکه کې چې نو ښاغلی امان بیا هم مثلا که تاسو پر هغه خپل بحث ته دوام ورکړئ چې د ښاغلي ګیلمن صاحب د پوښتنې جواب و بله د ګیلمن صاحب خو غزل نه یو څه خبره مو وکړه چې غزل باید پیغامونه په یو غزل کې یو پیغام نغښتی وي انځور ولري او خپل کالب کې باید غزل روانه غښتل شي هر یو بیت لکه وړاندې تاسو څه وایي چې یو خبره وکړه هر یو بیت یو ځانته فلسفه لري یو ځانته ډېر څه پکې رانغښته شوي خوشحال بابا بیت مو راواخیست لکه خوشحال بابا چې وایي د افغان ننګ مې وتړله توره ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم دلته به د دوو مصرعو کې یو بیت کې خوشحال بابا ډېر څه رانغښتي دي په یو بیت کې غزل خوندوره غزل باید وي او روانه وي ساده ژبه باندې باید لیکل شوي وي په الفاظو د الفاظو جادوګري باید پکې شوي وي په غزل کې او د دې تر څنګ اوسني وخت کې چې کومې غزل لیکل کیږي موږ تاسو باید داسې غزل ولیکو چې په هغه کې یو نوښت رامنځته کړو نوښتونه پکې وي چې نور څه او که چیرې اوسني شاعران او اکثره زموږ تاسو شاعران چې دي په زلف او په منګیو په چیشي سره
خپل غزل لیکي سمه ده، خو باید غزل یو ډېر دروند وزن باید ولري. یو څوک چې غزل ګوري موږ تاسې باید په زلفو باندې تېره نه کړو. غزل کې باید ډېر ښه پیغامونه باید پراته وي. پخوانۍ غزل زموږ همداسې وله، پخوانۍ غزل چې کله راغله د دغه څخه راغله، د عربي د قصیدې څخه چې کله راووتله، د تشبیب له برخې څخه پارسي ته راغله، نو دوی داسې وله چې په عربي کې خو په قصیده کې داسې یو شی موجود و چې هلته به یې د صفت کوونکي دوی به ډېره ستاینه هلته کوله، یوازې د باچا د حاکم به په دې کې ډېرې ستاینې کولې. خو کله چې دا غزل پارسي ته راغله، ایرانیانو د دې تشبیب له برخې څخه راواړوله، نو دې دا ځای ونیوی چې ښاغلی امان چې هلته زلف پکې وستایل شوې، معشوقه پکې وستایل شوله، معشوقه هم پکې وستایل شوله. خو د دې څخه وروسته نور د ژوند نور رنګارنګي چې کوم نور اړخونه د ژوند وه په غزل کې ورداخل شوله، صوفیانه شوله غزل، غزل کې نور مثلا عشق شوه، غزل ټولنیزه شوه، ټولنیزه شوله، څه چې مثلا ناخوالې ټولن ژوند ټولې رنګارنګي وې هغه غزل ته ورداخل شوې، وردننه شوې په غزل کې. مثلا وویل شوله هر لکه مخکې چې ما وویل چې مثلا د غزل هر بیت ځان ته باچا دی، په یو بیت کې مثلا په نیم بیت کې په یوه مصره کې د دې بیت په دوو بیتو کې پر دوو برخو کې موږ وویشو، په یو بیت کې شاعر یو څه وایي په بل کې بل څه وایي. نو دا د غزل یو ښایسته اړخ هم دا دی د غزلې. او همدا دی چې مثلا زموږ شاعران، ځوان شاعران چې کله پیل کوي نو د غزل څخه کوي، غزل بیا کله چې بیا ساده او روان وي، بیا انځور ولري د هرې ټولنې چې کوم انځور په کښې کې موجود وي دا بیا ډېره ښایسته وي. هره ټولنه یو انځور لري. اوس لکه مخکې چې ګیلمن صاحب یو بیت وړاندې کوي چې ستا کې ټوله میخانه ترې قربان سه، پښتنه چې جام را ډک کړي د منګي نه، ګوره دلته زموږ منګۍ، دلته زموږ جام، تر هغو جامونو، تر هغه څه چې مثلا نوره نړۍ لري زموږ جام ډېر ښکلی دي، تر هر څه ښکلی دي. اړیکه لرو، اړیکه به واخلو بیا هم. السلام علیکم. هلو ګرانه، ستاسو غږ موږ اورو. زموږ غږ اورې؟ و اورم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خدای دې راوله. ښه راغلی پښتو ادبي ډېرې ته. سوال مدی په خیر است ملګری؟ ښه دی، شکر دی. تاسو ښه یاست؟ په سیمه کې هم خیرت دی، کور ته هم خیرت دی، شکر دی، سلامت اوسئ. زه فرید احمد ځاځی د کندهار نه زحمت در کوم. ځاځی صاحب خدای دې راوله، بیا هم ښه راغلی. نو څه لرې پښتو ادبي ډېرې ته؟ والله ټوکه مې راوړې ده، نو خپل کوم داسې خاص شی نشته را سره. دغه ټوکه دي به دې په مینه واورو. خیر دی که شعر نه لرې، بل څه ټوکه دې هم په مینه اورو ګرانه. الو اورو ګرانه، ستاسو غږ موږ اورو. هم یو ټوکه را سره ده. نو وابه اورو ګرانه ستاسو ټوکه. ځاځی صاحب اورې؟ ځاځی صاحب له بده مرغه چې دې اړیکې ځاځی صاحب له ټوکې سره ولاړو، له ټوکې سره ولاړو. پښتو ادبي دیره.